السلام علیکم ملګرو سالات تاسو خې بالکل جی د شپې دونی می بچی دي او بار د بلډینګ په سر باندې ولاړو چار چا پیر وتا سګوري د روشنایانی یو سو د غریبې ټپې دي چې تاسو ته ډالې او د نیمې شپې دی دن تراشا خلکو د وستور نوایی حالونا او د نیمې شپې سندرې خون کړې سوک بو د ویچا بیار بیل لے وینا او سپوږمۍ د بیر سر لراغلا اگر نغل شو گرے ور تک ما او زمونگ ناست تر سبادا چاته چ مور ناری وہی اغد زنا او مات دی سوے ما نہیر شو ماتا غ خبر بیا وک مینا او جانان ته خدا سناوے د چا خبر دے ضرور منل دینا ما یارا نا کلا کولا یا سر تور ولاړ وی د خیرو دی یری دما او جانان لگ لگ ران هیروے کم زوانی مرگ شپیلے وہی را یاد کڑنا یا بد کلی منست نظم شنو کانٹو مستر گل گزڑ میچوینا او دالے ونے لے ونے گرزا پچم کے گرز چڈاڈ در باندے یما او چلے ونے شوحالی ہوئے یا روغ بچر تگران ویل دزڑ حلونا او دنی مش پی سندر خونکڑی نو ران ایرش زب سوایم مینا زما آبے دادا توایا خوشال نیم دنا کام ناست یما او چمی آبے دادا خبری گی مال بای زنا پا مل مل تڑلی وینا اور مان ارمان دادا کورا دڑا کشکور بچا پیرتا وید ما ارمان باو کی وقت بطیر وی خلق بڑیر وی سوک بلاس ندر کبینا او خیاند چکینی رونستائی رونا چکینی خیاند بلور کبینا خیاند درور دکور سوڑی خوار زلفان پو گوڑی پا جڑا زینا او زما وارون سادر دے کزا سر تو را پک زم پٹا بیما او بیرو را خور پا کلی راغلا آواز دا کش پا بچا کرکو ما او دزلال درد ٹپی وایم خلقا دام وائی چیز خوشا لیما او سوچ پا پلزل باندی روی حق دا بلد زل کی سفر والرنا او د نیمش پی رات ل دی ورکشا یستر گی می پٹی پٹی کی گی خوب راز زنا او پتا د جنو محفل تو دے پلے ونی اشنا اجری آباد دینا اجر پنم د ملک جاندا تکی کاسی می د جانان د کور زنا کھلے موسم ہوا گانے او تپی تو دیت او درو جے ہر ما خام اختر دے زرے زرے د پیشمنی دلا سیما او د پیشمنی ہورو نہ بلشو حق پسرو منگلو گران را بھی خلق اے ہائے اے ہائے اے ہائے اے ہائے اے ہائے حد دے او ایمان دے ہرا تا معلوم دے
پرے واجب رے تو دے موہلا سنا او نکے یار پرے تو کیوڑا کمکل موری دیرا نونا لٹوینا او مین پتلو راتلو زیادی گی منکر مرازا چی زلد سبر شنا او مین پمینا پیدا کی گی او پمینا مینا دکھاتا مین دکھما او مین پتلو راتلو زیادی گی کلا راز کلا بزدر زمینا ہائے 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 او مینت او مینت دیوار پوار جاتی گی لکچ سندھ پشکال جاتے کبینا اے ہائے وایا زبے جانا نتور سادر پسر کا یا زان مرور کچ جر گادر ولی گما او جانا نتور چیلے حلال کرا زمونگ کڑستا سکلیت در زنا تور بدی تور شپک یاروی یس پین فس پین میدان کی ڈیر پری خود دینا او زما جانا درنگ سپین دے چا ظالمان پی تار کول مگل دینا کمی بابا جوار گر نوے مونگ بپردی پٹی پا برخن خوالنا او بستے پا دغزے بے پریگ دو ڈیرے ٹپے دا سڑی غم سے واک وینا آگر چا پیر پغرو نورا للباران نایارا گلے وری گی مزدل تشپاو کاؤ پاتشا باران دے مزدل تشپاو کاؤ پاتشا باران دے دا گر چا پیر پکرو نورال باران نیارا گلے وری گی نا مزدل تشپاو کاؤ پاتشا باران دے مزدل تشپاو کاؤ پاتشا باران دے چونکہ کیمرہ مین یہ وہ مہا کیمرہ اس کیمرہ مین سے برا لیو اگلے وہ دیس زاور کو چلے کہ تولی با یو خودی پماش ہوئے خوادو پماش ہوئے خوادو اس میں بلس کنا بل سی دی پیشمنی ٹیمو نورکی مومنگوی چی لکشان یو سو تاو دیر ٹاپیو یو سو تاو دیر ٹاپیو دنیمش پیسن داری ہوئے نو دیر زیادہ منہ میرے بانی خوشان ہو